په دغه باندې خبره کوو چې زمونږ سره ډیفرنٹ بلډ ویسلز د هارت نه ارایز شوي مونږ ګورو چې کم ځای ته چې کوم میجر بلډ ویسلز دي ستاسو په بک کې کوم شامل دي هغه به ډسکس کړو یو خبره چې تاسو ته دا کلیر چې زمونږ سره ویسکولر سیستم چې کومه دی دا د ډیفرنٹ ویسلز نه جوړ دی زمونږ سره دلته وګورئ زه برته یو ډایګرام جوړ کړم په دې کې او دغلته به بیا هغه راته ایکسپلین کوم فار ایگزامپل چې ما داسې سټرکچر جوړ کړو نو دا به څه سټرکچر وي دا به د انسان سټرکچر وي ښه د انسان دا فار ایگزامپل لاسونه دي ښه دلته به د هارت جوړ کړم څه شی به جوړ کړم هارت دې ته وګورئ کله چې زه داسې سټرکچر جوړ کړم اټ مینز چې لیفټ سایډ آف دی هارت او چې کله زه دا جوړ کړم دلته وګورئ کله چې دا ایورټا د دې لیفټ وینټریکل نه ارایز شي دا ایورټا ده ښه دا نو دا داسې بره لاړه شي دا کومه چې بره دی دې ته اسینډینګ ایورټا وایي دې ته څه وایي اسینډینګ او بیا داسې تاو شوې ده دا ما دا داسې جوړه کړه خو دا دلته چې بره وخیږي که نه نو دا داسې تاو شي او شا طرف ته کولی شي داسې بره وخیږي کوم طرف ته کولیږي شاته نو چونکې دی شاته موږ نه جوړو دا ما لږ په سایډ باندې جوړه کړه دې ایورټا ته اسینډینګ ایورټا وایي په دې ځای کې دا اسینډینګ ایورټا ده دا اسینډینګ ایورټا به ستاسو په بک کې نه ستاسو په بک کې چې کوم شی نه وي هغه راته دوام د دې ځینه واله د دې د پورې بیا دې ته آرچ آف ایورټا وایي آرچ دې ته آرچ دا دې سټرکچر ته آرچ وایي آرچ آف ایورټا ورته وایي آرچ آف ایورټا او بیا داسې ډیسنټ شوې ده ډاون ورتلې ده دې ته ډیسینډینګ ایورټا وایي ډي اسینډینګ ایورټا وایي دا ټول نومونه ستاسو په بک کې نشته دی ستاسو په بک کې چې څه دی هغه درته درښیم دلته اوس وګورئ دا ډیسینډینګ ایورټا چې کله لاندې کوزه کوزیږي نو د دې یو هغه حصه چې کومه به دې سینه کې پراته ده په دې چیسټ کې هغې ته موږ توریسیک ایورټا وو صحیح ده کومه چې د خېټې ته لاړه شي ایبډومن ته هغې ته موږ ایبډومنل ایورټا وو نو موږ وایو چې په ډیسینډینګ ایورټا کې یو د دې ریجن چې کومه دی توریسیک دی توریسیک ایورټا ده او یو چې کومه ده ایبډومنل ده ABDOMI ایبډومنل ایورټا ده اوس دلته وګورئ کله چې دا د ایبډومن ته ورسي نو دا په دوو کې په ایلیک آرټریز کې کامن ایلیک آرټریز کې ډیوایډ شي ښه کامن ایلیک آرټریز کې دا ایبډومینل ایورټا او دا کامن ایلیک آرټریز به ستاسو په بک کې دا په دې کې دوو کې ډیوایډ شوه دا د external iliac and internal iliac ورکی external and internal iliac ورکی او دا به لاندې لاړ شي femoral artery ورکی femoral د خپو ته چې کوم ځي femoral په دې پوهه کومه دلته وګورئ دې ځای له واپس راشي د دې ځای نه چې کله دا ایورټا راوځي او دا راووتله څه شی دا راووتله نو په دې ځای کې د دې نه څه وشي د دې نه یو ویسلز راوځي دا ویسلز چې کومه دی دا په خپله دې هارټ ته سپلای کوي دا څه ته سپلای کوي
د هارت ته سپلای کوي. هغه ویسلز چې کم د دې ایورټا نه ارایز شو او د هارت ته په خپله باندې سپلای کوي دې ته کارونري آرټري وایي. کورونري آرټري ورته وایي. دا لفظ ورته چېرته ولیکم؟ دا به ورته په دې کې ولیکم CORONARY کورونري آرټري ورته وایي. زړه ته په خپل هم د اینې ضرورت دی. په دې زړه کې دننه اینه پرته ده، خو دا د دغې اینې نه دننه لیر نه علاوه دا د دغې نه د مسکولر لیر یا د دې چې کوم په خپله دې ته د نیوټریشن یا د بلډ ضرورت دی نو دې ته هم رګونه راغلي. زړه ته چې کوم رګ راغلی دی هغې ته څه وایي؟ کورونري آرټري. د هارټ اټیک نوم دی اورېدلی؟ وایي هارټ اټیک ورته وشو، هغې کې دا رګ بندېږي. ښه دا صحیح ده. دا بیا په دې کې موږ رایټ کورونري آرټري، لیفټ کورونري آرټري، بیا زموږ سره پکې سرکمپلیکس دی، لیفټ اسینډینګ چې کوم دی زموږ سره LAD، لیفټ انټیریयर ډیسینډینګ، اسینډینګ نه ډیسینډینګ، لیفټ انټیریयर ډیسینډینګ آرټري. دا ډیفرنٹ برانچز دی، ضرورت نه هغې ته، خو زړه ته چې کوم ویسلز بلډ راوړي هغې ته کورونري آرټري وایي. نو دا ټولو نه اولنی د ایورټا نه اولنی برانچ کوم راوځي؟ کورونري آرټري. اوس چې بره لږ لاړ شي بره، نو دې نه په دې ځای کې یو ویسلز وځي، په دې ځای کې د آرچ باندې دا ویسلز چې کله وځي نو دا زمونږ سره دا ټرنک ورکي. دا کامن دی، دا بره چې د دې نه لاړ شي دا کامن کیروټیډ دی او دا سب کلیوین دی یا سب کلیوین دی، SUBCLAV سب کلیوین دی، او دا کامن کیراټیډ دی، CCA به ولیکم، کامن کیراټیډ آرټري. دا دواړه کمباینلی د دې نه ارایز کیږي، د ایورټا نه، دلته د آرچ اف ایورټا نه د دې نه ارایز کیږي. د دې د وجې نه دې ته موږ بریکیوسیپلیک ټرنک وایو. ښه څه ورته وایو؟ بریکیو لفظ هم چې چېرته هم لیدو بریکیوسیفلیک، نو دا به هات لاسونو ته وایي، بریکیو آرم ته وایي بریکیو. او سیفلیک لفظ هم چې چېرته هم لیدو نو دا زمونږ سره هیډ ته وایي. اوس دا کامن دی، کامن بریکیوسیپلیک ټرنک دا زمونږ سره کامن دی. څه لپاره؟ د دې دماغو ته به اوس دا اینه وړي او دا به دې لاسونو ته راوړي. د دې د وجې نه دا بریکیوسیپلیک ټرنک دی. اوس دا کوم چې د دې نه دې لاسونو طرف ته راشي داسې دې ته سب کلیوین وایي، دې ته سب کلیوین وایي. او کوم چې دلته بره لاړې دې ته کامن کیراټیډ وایي. لږ چې د دې نه بره داسې لاړ شي، لږ چې لږ بره لاړ شي نو په دې ځای کې دا کامن کیراټیډ ځان له ارایز شي، کامن کیراټیډ دلته ځان له ارایز شي. دا کامن کیراټیډ دی، دې ته به زه ولیکم کامن کیراټیډ آرټري. او لږ چې نور داسې مزل وکړي او دلته راشي نو سب کلیوین به د دې ځان له دلته ارایز شي. دا سب کلیوین دی. د دې ځای پورې اوس بیرته وګورئ. ابوبکره ته په دې ځای کې ولاړې، صحیح ده؟ دا تی اوس ته د دې ځای نه داسې روان شو په دې لاره باندې، دا روډ دی، په دې کې ته ګرځې، ته دلته راووتلې، په دې ایورټیک وال باندې راووتلې او ته په دې ځای کې ودرېدې او ودې کاته. د ټولو نه اول به ته څه شی ووینې؟ کارونري آرټري. ته چې داسې روان یې که نه، دا ګوره ټیوبیل دی، څه دی؟ ټیوبیل دی. او دا د دې نه پیپان وتي دي او دا پیپان اوبه ورکوي او دا مختلف ځایونه دي. د دې داسې مثال واله. اوس فار ایګزامپل دا زموږ ټینکی ده، د دې نه دا پیپان وتي دي، دلته ایستلي دي. دلته به ته اولنی پیپ چا نه ایستلی د دې سور ګیټ خواته؟ حسیب ګلې. بیا چې لږ ورشي چا به ترې ایستلی؟ تاجولي خان ګلې. بیا چې لږ داسې لاړ شي نو چا به ته بیولی؟ غني جان ګلې. بیا چې داسې لاړ شي نو کوم ځای ته جومات ته رسېدلی، جومات ټینکی ته، بیا به جومات د ټینکی نه چا بیولي؟ هغو به بیولي. په دې خبر پوهېږې؟ دقه شانته دلته ته چې راوځې نو لاول به دلته دا کوم ځای ته سپلای کوي؟ اوبه چا ته ورکوي؟ که دا ټوبیل شي دا یې دې زړه ته ورکوي. بیا چې که دلته لاړ شي نو د دې نه یو پیپ وتی دی، یو غټ پیپ ترې وتی دی. غټ پیپ نه بیا چا کنیکشن کلی دی؟ یو کورم ترې کلی او بل کورم ترې کلی، دا یو ځای وتی دی. نو د دې د وجې نه چې کوم دې ځای ته سپلای کوي او کوم دې ځای ته سپلای کوي نو دا کامن وتی. نومونه ورله موږ ورکړي، څنګه چې د آصف ګلې کور ګلې کتلی دی او بیا د قیوم امیر صاحب ګلې کور ته تللی دی او بیا د غني جان ګلې کور ته تللی دی او بیا پسې مسجد ته تللی دی. دقه شانته په دې ځای کې موږ دا نومونه ورکړي. بریکیو لاس ته وایي، سیپلیک هیډ ته وایي.
د دې لپاره کامن یو پیپ تللی دی، کامن آرټري تللی دی، بریکیوسیپیلیک ورته وایي. پوینټ کلیر دی. بیا سب کلیوین، کلیویکل دی بون ته وایي، د دې یخ ته دا رګ تللی دی. نو سب لفظ هم چې چېرته لیدو سب یخ ته وایي. لکه فار ایگزامپل زما د دې لاس یخ ته دا مارکرې پرتې دي، دې ته سب وایي. سب نو کله چې د یو شي یخ ته یي یو شی، نو موږ هغې دپاره لفظ یوز کوو سب. بینیت دپاره بلو، لاندې. صحیح ده. انډر. اوس وګورئ دلته چې لږ نور ته داسې مخکې لاړ شئ، نور دې ځای کې بل کنیکشن شوی دی. دا کنیکشن ځان له شوی دی او دا کنیکشن ځان له دلته شوی. دلته دا دواړه کامن شوي دي. دلته دا کنیکشن چې کوم شوی کامن کراټډ، دا تې ځان له شوی. نو تا دا وکوتو او دلته چې کومه دی تا دا وکوتو. اوس وګوره که ته په دې لاره باندې بره لاړ شې دلته په دې باندې، نو د دې لږ ځای پورې چې راشي نو بیا دا په دوو کې ډیوایډ شوی. یا به په دې پیپ کې ځي، یا به په دې پیپ کې ځي، یا به په دې روډ ځي، یا به په دې روډ باندې ځي. خو که دلته راشي، دلته دا ځان له دی او دلته دا ځان له دی. اوس وګورئ دلته دا کامن کراټډ آرټري چې بره لاړ شي، کامن کراټډ آرټري دا چې بره راشي، نو یو دا انټرنل کراټډ ورکي او یو دا ایکسټرنل کراټډ ورکي. انټرنل کراټډ آرټري او ایکسټرنل کراټډ آرټري زمونږ سره د دې نیک نه بره د برین هاف سایډ ته سپلای کوي او د فیس طرف ته. اوس دا کامن کراټډ آرټري دلته هم او دا کامن کراټډ د دې طرف هم ورشي، نو دلته هم دا په ایکسټرنل کامن کراټډ او په انټرنل کامن کراټډ کې څه شي، دا ډیوایډ شي. ایکسټرنل کامن کراټډ او انټرنل کامن کراټډ کې. نو دماغ ته زمونږ سره کامن کراټډ آرټري تلي. دا هم ستاسو په بوک کې څه وایي، ستاسو په بوک کې وایي. دا یاد ساتئ. دلته چې کله ته په دې لاره باندې راځي، نو دې ته هم سب کلیوین وایي. په دې لاره باندې راشي او دې ته هم سب کلیوین وایي. په دې سب کلیوین باندې که ته ځې، نو دا چې کله دې ځای ته راورسي، دې ځای ته او دې تخرګي خواته ته په دې کې چک کې دلته راورسي، نو د دې نوم به بدل شي. دې اګزیلري وایي. دې ته څه وایي، اګزیلري وایي. او بیا چې کله مخکې په دې پسې داسې راشي، دې ته بیا بریکیل وایي. څه ورته وایي، بریکیل. دا بریکیل چې بیا مخکې لاړ شي، نو دا بیا دلته زمونږ سره چې دا زمونږ سره کوم دا دغه دی د کې فوسا ده، نو په دې باندې دا زمونږ کیوبایټل فوسا، په دې کې دا کوزه لاړ شي، یو زمونږ سره په ریډیل او یو زمونږ سره په النر کې ډیوایډ شي. نو بیا څه ورکي، ریډیل ورکي آرټري، او چې کوم زمونږ سره په دې قچۍ ګوتې په سایډ باندې ډیوایډ شي، دې ته موږ النر وو. دا خو د دې قصه شوه. کوزه چې دلته په دې ایورټا کې ته راشي، نو د دې نه به ډفرنٹ آرټریز، توریسیک آرټریز به ترې وځي، د ریبس ته به انټرکاسټل انټرکاسټل آرټریز به د دې نه وځي. انټرکاسټل او کوزه چې کله لاړ شي، نو یو خو د دې نه د دې انټیریر سایډ نه ابډامنل کې دلته انټیریر سایډ ته یو ته سیلیک آرټري وایي، سیلیک. یو ته سپیریر میزنټریک آرټري وایي او یو ته انفیریر میزنټریک آرټري وایي. انفیریر میزنټریک آرټري وایي. دا زموږ سره جی آی ټي ته سپلای کوي. د دې د سایډونو نه که ته لږ نور لاندې لاړ شي او دلته وګورې، نو د دې نه به دوه رینل آرټري راوځي. یوې ګردې ته به هم تللی او بلې ګردې ته به هم تللی. رینل آرټریز به ترې راوځي. رینل. په دې ځای کې به د دې نه هیپیټیک آرټري راوتی. هیپیټیک. صحیح ده. هیپیټیک. د دې نه علاوه ګونیډل آرټریز دي، ډفرنٹ آرټریز ستاسو په بک کې به هغه نه وي. صحیح ده. هغې ته ضرورت نشته دی. نو زمونږ سره چې کله دا ډسنډینګ ایورټا لاړه شي، نو اوس وګورئ دلته د دې خبرې مقصد څه دی. د دې خبرې مقصد دا دی چې دلته اکسیجنیټډ بلډ کله د لنګز نه راشي، نو دا هارټ چې کله کنټریکټ شي، نو دا به چاته اینه ورکوي، دا به دې لاسونو ته اینه ورکوي، دا به بره دې دماغو ته اینه ورکوي، دا به دې لاسونو ته اینه ورکوي، دا به دې خپو ته اینه ورکوي، او دا به په دلته چې کوم زمونږ سره سیسټمز دي، که هغه زمونږ سره معده ده، که هغه زمونږ سره لیور دی، که هغه زمونږ سره هغې ټولو ته به بلډ ورکوي. او د دې ټولو نه به په دقې ځای د دې سره سره نور رګونه واپس داسې راغلي. کوم چې د لاندې نه راغلي هغه به انفیریر وینا کې ورته کولاویږي، او کوم چې د بره نه راغلي هغه به سوپیریر وینا کې ورته. دا ریډ سایډ والا به بلډ وړي او دا بلو به بیرته واپس د دې سره سره په سیم نومونو باندې موسټلی زیاتره
زمونږ سره ډي اکسیجنیټډ بلډ راځي او دلته راوړي. نو زمونږ سره په دې طریقه باندې زمونږ سره دا رګونه الله تعالی په دې باډۍ کې دغه کړي او په دې باډۍ کې دا زمونږ سره څه کوي ډسټریبیوشن اپ څه کوي اکسیجنیټډ بلډ او ډي اکسیجنیټډ. اوس دا سیستم زه رالم دا دین راوباسم او دا دلته پټ کوم او دا سیستم هم رالم دا دلته پټ کوم او ډفرنٹ پارټس اف د باډي ته دې نه زه په دې رګونو باندې خو هلته بیا زه دا نمونه نه لیکم، هلته به جسټ زه جنرالایزډ سټرکچر جوړوم. دلته مې دا نمونه صرف د دې لپاره ولیکل چې ستاسو په بوک کې شامل دي. ښه کوم نمونه چې ولیکل دا ټول ستاسو په بوک کې شامل دي. صحیح ده، مشکل خو نشته پکې.